او بیا چې هلته ونیول نو بیا وایي چې ورسره د خانه سره ده هغه سره به توانمند نه لري خو دا شبخانه چې وه هېڅ یو مریض شبخانه سره بیرون یو کاملا یو جبران ناپذیره اشتباه چې ته سره شوې ده ای کاش داسې نه وشي دلته شخصي کلینیکونه هم شته دی دولتي کلینیک شفاخانې هم شته دی خو د هغې فیس ډېر لوړ دی معمولا هغه خلک چې طبي خدمتونو ته لاسرسی نه لري د اقتصادي ضعیف دی او په لرې پرتو سیمو کې دي ام اس اف یوازینۍ شفاخانه وه چې هغې بدون د تعویزه بدون د نژاته بدون د تورو سپین بدون د مخالف او موافق بنان دا چون رایگان دې ته خلک زیاته ترجیح ورکوي پاکی صفائی هغه د صحی نظام دلته حاکم و هر څه دلته برابر و د پیوازې راغوښتل تلل د ټول دوا ستاندرد وه خدمتونه ستاندرد و نو په دغه حالت کې قندوزیان اوس دې ته بیا سترګې په لار دي چې دا راته بیا فعاله شي.